خلکو کافرانو او منافقانو لپاره تیار کړی، او هغه کسان چې په دنیا کې د الله ربالعزت د اوامرو نه سرغړونه کوي، خپل ټول ژوند په فساد، په منکرات، په فجایعو کې تیروي، یا هغه شرک کوي، کافریږي، الله ربالعزت به هغه جهنم ته ضرور استوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، هغه ورځ چې الله ربالعزت جهنم را وبولي، نو جهنم به تناوونه او واګي لري، او نولس ملائکو به د هغه جهنم واګي او تناوونه نیولی وي، چې هرې ملکې سره به اویا زره نورې ملکې مرستندوی وي، چې د ټولو شمیر تقریبا دیارلس لکه او دیش زره کیږي. خو دوزخ به لکه شوخ اس د ځان خلاصولو لپاره زورونه وهي، او کله چې ګناهګاران وویني د ځان خلاصولو لپاره به په غضب کې راشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، کله چې جهنم مخامخ راشي نو صحابه ووهي، صحابه داسې وي چې یو لوګی او لمبه به ورڅخه جګه او پورته شي، او هغه لمبې به د دوزخیانو په سر باندې راولیږي. بیا به جهنم الله ته سجده وکړي او عرض به وکړي چې ټولې ستاینې او ثناوې هغه الله لره دي چې زه یې د نافرمانه خلکو د سزا لپاره پیدا کړی یم. بیا به ووایي چې الله، نن ستا مجرمان زما مخې ته موجود دي، تا خو زه د همدې لپاره پیدا کړی یم، ما ته لږ اجازه خو راکړه چې د دې مجرمانو سره زه ونښلم. له هغه وروسته به یو شور جوړ شي او داسې آوازونه به واورېدل شي لکه د هغه لمبې چې پورته کیږي. الله ربالعزت دې موږ ته د جهنم نه نجات راکړي، لکه چې په سورت مرسلات کې الله ربالعزت فرمایي، انها ترمی بشرر کالقصر کأنه جمالات و صفر. الله رب العزت فرمایي، بېشکه جهنم به د غټو غټو ودانیو په څېر بڅرې وغورځوي، ګواکه هغه ژېړ اوښان دي. داسې اور به پکې بل وي چې د جګو ودانیو او د قصرونو په شان به هغه اورونه بادوي. په روایاتو کې راځي چې په دغه وخت کې به هیڅ یو نبی او رسول داسې نه وي چې د الله رب العزت له ویرې به هغه نه رېږدي، او له ده سره به دا وام نه وي چې هسې نه دا لمبې زما په سر باندې راپریوځي. نو چې د نیکانو دا حال وي، نو زموږ د ګناهګارانو حال به هلته څه وي. یا الله، ته په خپل فضل او رحم سره موږ ته هدایت وکړه او موږ ته د جهنم نه نجات راکړه. هلته به زړونه چوي، پر سترګو به تیارې وي، د انسانانو زړونه به خولې ته راشي، دا وخت به هیڅ خپلولي پاتې نه شي، او هر یو به د ځان په غم کې ډوب وي. دا د الله د کلام فیصله ده. الله فرمایي په سورت زخرف کې، الله خلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، له نیکانو پرته نور ټول خپلوان به سره دښمنان وګرځي. او الله ربالعزت به د دوزخ نوکرانو ته آواز وکړي، او داسې به وایي چې ای په دوزخ کې کار کوونکو ملکو د باندې راووځئ. نو په دوزخ کې دننه ملکې چې سرغړونکو ته سزا ورکوي، هغه به ټولې بهر راووځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دوزخ د هر کار کوونکي ملکې په لاس کې به زنځیرونه او همدارنګه تازینې او تورې جامې وي، د ګناهګارانو غاړو ته به توقونه ورواچوي، او په پزو کې به یې زنځیرونه ورواچوي، او د تندي د ویښتانو نه به یې رانیسي، او جهنم ته به یې اورتیله کوي. دا د الله د کلام فیصله ده، لکه چې الله په سورت تور کې فرمایي، یوم یدعون الی نار جهنم دعا، هغه ورځ چې دوزخیان د جهنم اور ته په سختې له کولو سره ورټېله کړی شي، او الله یې جهنم ته ګذار کړي. د دیو په غاړه کې به توقونه وي، په پزو کې به د اور زنځیران وي، ملکې به د تندي د ویښتانو نه نیسي، او جهنم ته به یې ګذاروي. مجرم خو هسې هم بیول کیږي، ولې د چا چې سپکاوی کیږي هغه به پټېله او په پورې وهلو سره الله جهنم ته بیایي. الله رب العزت به مجرمان سخت رسوا او ذلیله کړي، دوی به په ټیله ټیله د جهنم غاړې ته ورسوي، آخر به یې ملکې سرکته جهنم ته ګذار کړي. کله چې دا خلک الله رب العزت جهنم ته ورټیل وهي، دوزخ به دومره ورته په غوسه وي چې فورا به یې اور باندې راوڅرخیږي.
د جهنم اور چې پر هر شي باندې ورشي هغه به لکه زاړه هډونه داسې ټوټه ټوټه کړي. هلته به سخته او لږه وي. دوی به خواړه غواړي خو د زقوم بوټی به هغوی ته ورکول کیږي، ځکه د ګناهګارانو لپاره الله رب العزت زقوم تیار کړي دي. هغه به دومره تریخ او اغزن وي چې د دوی په ستوني کې به ونښلي. بیا به دوی ورپسې اوبه وغواړي، نو داسې ګرمې اوبه به الله دوی ته ورکړي چې د دوی کولمې به ټوټه ټوټه کړي. ترمنو اوریدونکو، دوزخ تر بدو بدتر ځای دی. هلته په سر د اور سایوان دی، لاندې د اور ټغر هوار دی، او جامع هم د اور دی. هلته د اور هتکړۍ او زولنې دی، او د اور پستنو کې بندیدل دی. هلته اوبه شته خو تر اور تودې دی. هغه هم د دوزخیانو د زخمونو خوناب او نوونه چې په سکرو یې د مخ پوست الوزي او کلمې له تنه باسي. هلته خواړه شته خو د زقوم ترخه او ازغن درخته یې چې تر ستوني نه تیریږي. هلته سوری شته خو هغه هم د اور